نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال صدق الله العظيم. سورة الرعد لسم پارا ولسم نمبر آیت پمخی آیتن کی دا حق او دا باطل تفریقہ بیان شو اس پدی آیاتن کی دا حق او دا باطل دا مثال پذریع سرا تفریقہ ذکر کی. اللہ رب العالمین فرمائید اسمان طرف اوب نازلکم دا اوبو دا خپل اندازے مطابق پولو کے روانش پدی اوبو باندی دا پاس زگ روانش اس دا زگ دا اوبو دا پاسوی دا زگ مثال اللہ پاک دا کفر سرور کئی اولان دی اوبو دا پا مرتبہ او پا منزلہ دا ایمان باندی دی. نو پدی آیتی کریمہ کی اللہ پاک و مثال بیانی یو مثال دا اوبو او دا اوبو دا پاسا دا زگ او دویم مثال دا سروس پینو او دا حقی دا پاسا دا خیری زگ دا مثال دا کفر دی او پاگے کی چکم لاندے صفا اوبو پاتی شوی دا مثال دا اوبو دی دا اوبو مثال دا ایمان دی سنگچی دا زگ دا پاس اخکاری حقیقت کی وجود نلری بقا نلری دا ورنگی پا باز اوقات کی پا باز مواجعوں کی با کفر غالب کاری پا حقیقت کی دا ختمی دن کی دی بقا نلری بل باز اوقات کی انسان پا دی زگ باندی دو کشی چه دا خودیر زیاد دی حقیقت کی دا حقیق قدر قیمت نوی دا شان کفر ہم انسان کا دوکشی خوب حقیقت کی دا دی کفر ہم قدر قیمت نشتا. یو مثال اللہ پاک دا اوبو او دا زگ دا ایمان او دا کفر بیان او دیم مثال اللہ پاک ذکر کئی چه تاسو سروس پین پاغی باندے اور بل کئی چه کلپ اور باندے دا گرم شی دا پاس پی خیری راشی اس دا خیری پسونے چاندے کی دا پشان دا کفر دے او دا سونا چاندی دا پشان دا ایمان او اسلام دا خیری ختمی دن کی دی کفر ختمی دن کی دی سونا چاندی باقی پاتی کی دن کی دان ایمان اسلام باقی پاتی کی دن کی دی بل دا پیدی سیز دا سونا چاندی دا داخیری ندی دا پیدی سیز دا اوبدی دا زگ ندی ایمان او اسلام دا دا پیدی دی دا کفر دا دا پیدی ندی تو اللہ جل شانہ پدیزے کی ایمان او دا کفر دا پارا و مثال بیان
یا اللہ جل شانہ فرمائی چچا زما پیغام ووری دو تابداری اکڑا دی کس دا پارا جنت ایمان روڑو دا اللہ پاک و دا پیغمبر علیہ السلام تابداری اکڑا نو دا دوی دا پارا نتیجہ جنت تی او چاچی دا اللہ پاک پیغام قبول نکو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تابداری او نکڑا دا کافران دی کہ دا طول دنیا او دا دنیا پا مثل برابر نور ہم ملو شوزان پہ دا عذاب نخلاصی نو دا عذاب دا جہنم نبخلاصو نشی دا دزی جہنم دی اگر کہ طول دنیا او دا طول دنیا دوبارہ یعنی دو چند دنیا دا تملو شی او دی وی چیزا دی پدی عذاب نزان بچ کم پدی باندے ہم دا عذاب نشی بچ کئی دا ذکر دا سر ایمان نشتا قیمتی خزان ایمان دی مسلمان سر دادی دی با جنت تز او کافر سر جنت والا خزانہ نشتا چی ایمان دی نو کدی دیر رمضان استڑی کی خوچ دا ایمان خزانہ ور سرنی نو دا دزے جہنم دی نو اللہ جل شانہ فرمائی انزل من السماء ماءً اللہ پاک نازلی دا اسمان طرف نوبو فسالت پسا روانشی اودیتن ابہیگی اودیتن وادے ولی نہرنا بقدرها پانداز داغے فاختمر سیل زبد الرابیہ پس اچت کی سیلاب زگ اچت ومما یوقدون علیہ او غسی جنا چتاس اور بلوئی یا دوی اور بلئی پاغے باندے پھر نار پاور کی بتغاء حلیت دپارا دلٹولو دکالی سونا چاندی او متاعن یا اسباب دا زندگی تیرولو لکلوخی دا چاندے یا دا سونی زبادم مثلو دا دی دا پارم زک بھی پشاند دا دی خیری بھی سونے چاندے دا پاس خیری بھی او دا اوبو دا پاس زگ دی دا دوار ازای خیری او زگ دا کفر دی کذالکم دارنگی یضرب اللہ الحق والباطل اللہ پاک بیانوی حق او باطل فاما الزبدو پس ہر چی زگ دی فیدھب جفاءن پس اگرزی ختم زگ ختم شی یو ساتھ کے بعد اوبو دا پاس تگوری چی دا دیر سے با اوبو زگ پٹکڑی کچھ لگ ساتھ بات گوری اوبو با صفا پرتیوی و زگ پا ختم شوی زکا زگ کی بقا نشتا واما ما ینفع الناس او ہر غشی چی پیدور کبی خلق تالک سونا چاندی او اوبو فیمکتو فی الارد پس دا وقت ری پس مکہ کی کذالکم دارنگی یضرب اللہ الامثال اللہ پاک بیان نبی مثالنا دحق او دباطل للذین دپار دائے کسان استجابوا لربهم الحسنہ چلی پیغام قبول کو دقبل ربو طاعتو کو ایمان روڑو الحسنہ دقی دپار جنت یاخ انجام دی والذین واکسان لم یستجیبوا لهم چلی پیغام قبول کو دقبل ربو لو ان لهم ما فی الارض جميعا کچرشی دید پارا تمام سیزنا چی دی پزمک باندے ومثلہو معہو او پشان دی دنیا دی ازمکی تمام سیزنو پشان نور لفتدو بیو دی خامقا پی دیور کی پاغی باندے دا پارا دا زان خلاصولو دا عذابنا اولئک لهم سوء الحساب دا کساچی دی دا پارا بوی بد حساب بد حساب بسوی دا کافران دا پارا تفسیر جلالین لکی چی بد حساب دارے چی سمر عمل کڑی دی دا طول سزا بملاوی پدی کی بمافی دا تحیث قسم نکی مومن صرف اللہ پاک آسان حساب پہ او کافر صرف اللہ پاک بد حساب پہ آسان حساب لکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ جل شانہ بیو گناہگار مسلمان را اوپر دی بدا نور خلقو نے جدا کی
او دته وی تا دا ګناه کړی دا دی وی او دا مې کړی دا دا دې کړی دا دا دې کړی دا دی به د ټول اقرار کوي د خیال بداوي چې بس هلاک شو دغه ګناهونو پراته ټول یاد شو اخر به الله جل شانه ورته فرمایي چې ستا ګناهونه تا ته ما معاف کړل او زه جنت ته لاړ شم نو دی به په خپل شروع چې زما دا ګناه وا دا ګناه وا دا ګناه بم وا الله پاک به ټول ګناهونه د ته معاف کړي او دی به جنت ته لاړ شي مؤمن سره به داس حساب کړي او کافر سره به څنګه کړي کفر نه علاوه چې کوم اعمال لیکړي د یو بدله بوته ملاوي او د ته چې مثال تا دا ګناه کړی دا دا دې کړی او دې کې به هیڅ قسم معافي دې کافر ته نه کیږي مسلمان ته معافي کیږي لکه الله جل شانه په قیامت پر ورځ پیغمبرانو ته شفاعت مقرر کی چې تاسو څوک بوزي په شفاعت باندې مؤمنان بوزي جنت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې به علماء ته الله پاک مقرر کی چې تاسو ځان سره خپل ملګری بوزي حافظان ته مستقل حصہ ملو شي چې تاسو ځان سره خپل کسان بوزي شهیدان ته هم مکملو شي چې تاسو ځان سره خپل کسان جنت ته بوزي هغه کسان چې هغه په جهنم لو والوي الله پاک باغر دې نیکانو خلقو په برکت باندې جنت ته داخل کی نو ګناهونه دوی ته معاف مسلمان د خو چې ایمان ور سره ني د پاره به هیڅ قسم معافي نه تر دې کې د یو سړي پلار ولې نه خو چې ایمان ور سره ني نزوی به جنت ته لاړ شي ایمان سره او پلار به جهنم ته لاړ شي د کفر د وجه نو په قیامت کې نجات ورکون کې واحد لار هغه ایمان نو الله جل شانو فرمایي ومأواهم جهنم ټکانه د دوی د پار جهنم دا وبئس المهاد او دا ډیر بد ټکانه ده نو جهنم صدا سن دي چې دا د سرو زرو چمنونه د چاندې چمنونه دا ډیر بد دي کې بسي دي کې بس صرف عذاب دي کې به تکلیف او سزاګانې وي دي کې به مزید راحت او خوشاله نه وي نو اس کے دنیا کی او سړی غواړي زره آخرت کې د عذاب نه بچم خپل بنیکی کې او د نیکانو خلق سره په تعلق سره خپل به هم نیکی کې خو تعلق به هم د نیکانو سره سره او کته وی چې زه خپل نیکی نکم او خبرې به نیکانو پسې کوم نو آخرت کې بیا خپې من بعضی مسلمانان ناپویا د منس الفاظ باندې ورسي او خبرې بکئی نیکانو خلقو پسې نن که په دنیا کې سړی ځان مشورې داغه آسان لار ده چې نیکانو خلقو پسې خبرې کوه دومره خلق بس دا خبرې وګوري چې ته به حیران چې دا مخکې کړی نیکان سو لکه دین پسې خبرې کوه پیغمبرانو پسې خبرې کوه د پیغمبر علیه السلام شاګردانو صحابو پسې خبرې وکړه نو ټول دنیا بستا خبرې ووري چې لکه ووري چې دا دې سوې سړی سمسر مشهور شي او که د نیکه کار کې او د نیکه په کار کې څوک مشهوريږي نه ځکه د نیکه په کار تعالی الله ثواب درکړي نو ستاسو نیکی قبلې خلکو ته د نه کار کوي چې ریاکاری درکې راغشي او د ګناه په کار کې خدا سره شیطان ملګری او شیطان خدا غواړي چې سم دې کندې ته واچي نو هغه دې سم ګناهګار کی لکه تا یو ګناه وکړ او ټول دنیا ستاسو د ګناه نه متاثر شو نو ګناه دې غټ شو او که ګناه دې پټ وکړه نو ستاسو ګناه تا ته وړ پاتې شو کم از کم او تاسو له پکار دي چې په دنیا کې خپل هم نیکی کوو خپل تعلقات او د زړونو محبت د نیکانو خلقو سره اوساتو الله پاک به موږ تاسو ته آخرت کې په دې باندې نجات راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین